بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ټول ته د جرمني نه په خیر راغلی وایم او راځئ وګورئ چې خلک ماته په کمنټونو کې څه لیکي او زه هغو له څنګه جوابونه ورکوم. نو یو ورور دی وایي زما ایج 22 کاله دی او زما نه هیر لاس ډېر زیات کیږي. په لاست 1 ایئر کې زما نه ډېر هیر لاس شوی دی. نو ماله څه ټپس راکړه. نو داسې حساب دی ګورئ دا ویښته چې د خلکو خیږي که نه د دې زیات تعلق د جینټکس سره وي. د دې خبرې مقصد دا دی چې مطلب د چا د پلار د نیکه ویښته ختلي نو بیا ډېر چانسز تاسو ته هم دي چې ستاسو ویښته به هم خیږي او د هغې دپاره تاسو هېڅ چل هم نشئ کولی. دا بس په جینټکس کې قدرتي داسې خو چې اوس د چا په جینټکس کې نه پلار او نیکه ویښته یې نه ختلي نو بیا هغو ته ایلوپیشیا کیدی شي. نو تاسو د دې علاج کولی شئ او دغه ویښته هم واپس راتللی شي. بل یو ورور تپوس کوي وایي څه شی چې ځمکې ته ارتاو شي او بیا یې موږ راوالو او بسم الله پې ووایو نو دا خوړی شو که نه شو خوړی. نو ګورئ داسې حساب دی که څه شی د خوراک شی که یا ګولۍ څه ستاسو نه ځمکې ته ارتاو شي او تاسو ته پته چې دا ځمکه صفا ده دومره سخا نه ده وچه ده لمده نه ده نو تاسو بالکل زر هغه راوچتولی شئ بسم الله پې ووایئ او خوړی شئ. خو که اوس تاسو نه داسې ځای ته وغورځېږي چې هغه لوني یا هغه ځای دومره صفا نه وي نو بیا تاسو پکار ده چې سوچ وکړئ په دې پورې ډېر شی بکټریا جرمز دا شیزونه انخلي نو بیا کوشش کوئ چې تاسو د هغې د خوراک نه ځان بچ کړئ. بل ملګری وایي ډاکټر صاحب زه 3 کیلومتره واک د ورځې کومه وایي دا صحیح دی که نه دی. دا خبره دی په دې پورې کوي ما وی چې یار کم کسان منډه وایي نو د هغو زړه مضبوطیږي او د هغو زړه د عام انسان نه ښه کار کوي. نو دی اوس وایي چې یاره که زه 3 کیلومتره واک کوم نو دا به زما د زړه دپاره ښه وي. نو ګوره 3 کیلومتره واک هم ښه دی چې یو سړی هېڅ هم نه کوي د هغې نه 3 کیلومتره ډېر ښه دی. دا به تا ته د بلډ پرشر چې کوم مسلې دي هغه به راته کموي دغه شانتې د زړه مسلې چې کوم خطره ده هغه به راته کموي. نور ستا وجود کې ډېر شی فایدې ورکوي. خو ګوره که ته دا کمپیر کول غواړې د منډې وهلو سره نو ګوره په منډه چې ته کله وایي ستا په وجود باندې بوج راځي لکه سخته پرې راځي او که ته هسې واکینګ کوې که ته ډېر زیات هم کوې خو ستا په وجود باندې دومره سخته دومره بوج نشي راتلی. نو کوم فایده چې د منډې وهلو ده هغه فایده په واکینګ کې بالکل نشته دی. خو د واکینګ خپلې فایدې هم دي چې سړی ورسره فټ وي زړه ورسره برابر وي د بلډ پرشر مسلې ورته نه راځي او سړی هسې هم هیلدي. یو بل روڈ تپوس کوي وही डॉक्टर द्रुन साहब मैंने तकरीबन 25 साल क्रिकेट और फुटबॉल खेला है लेकिन अभी हाल में 33 साल की उम्र में दिल का मरीज़ हो चुका हूँ ये क्या वजह हो सकती है. نو روډجانه دې خو ډېر شی وجې کیدی شي. ګوره اکثر ځینې خلک داسې که نه چې د هغو وجود پړسېدلی نه وي هغو خېټاګان نه وي خو هغو ډېر زیات کولسټرول خوري یا ډېر زیات د تیلو استعمال کوي یا ډېر زیات د چینۍ استعمال کوي ډایټ یې صحیح نه وي نو د هغې د وجې نه هم د هغو په زړه په رګونو کې چې کوم چربي ده هغه پکې جمع کیدی شي او زړه ته وینې په تلو کې بیا ډېر شی مسلې راوستلی شي. نو ضروري نه ده چې انسان خېټه یې جدا هغه ته پر زړه مسله اکثر داسې خلک ومي چې هغه بالکل نري او بیا ورته هم د زړونو مسلې ځکه چې هغه خوراک صحیح نه کوي یا اکسرسایز صحیح نه کوي. د دې نه علاوه روډجانه داسې هم کیدی شي چې ځینې خلکو ته جینیټیکل د زړه مسلې لکه په جینیټکس کې راغلي لکه پلار نیکه ته یې د زړه څه مسله ده هغه په جینس کې د انسان ته راشي او هغه ته هم نقصان ورکولی شي. بل یو روډجان تپوس کوي وایي که د چا کارډیک ایشو وي مطلب د زړه څه مسلې میټرل ریګورګوټیشن د چا نو هغه رننګ کولی شي. دا میټرل ریګورګوټیشن اصل کې وایي دې ته چې د زړه دا والونه دومره ښه کار نه کوي دومره په ښه طریقه سره بندېږي. نو ګوره که تا ته په منډه وهلو کې انسان ته مسله نه وي او یو کس منډه وهي هغه ته ساه نه راماتېږي یا په سر یې درد نه راځي یا زړه یې درزېدل ګډوډ نه کوي نو هغه بالکل منډه وهلی شي څه فرق په دې کې نشته دی. خو که اوس تا ته لګي چې یاره د منډې وهلو سره تا ته ساه راماتېږي سر در باندې چورلیږي یا دې په خپو کې ساه ورکېږي نو بیا پکار ده چې ته کارډیالوجسټ لکه چې کوم ډاکټر د زړونو کار کوي چې ته هغه ته لاړ شي او هغه دله پوره چیک اپ وکړي او بیا منډه نه وي ښه. خو که تا ته څه نه وایي تا ته څه تکلیف نه درکوي نو ته پکې بالکل منډه وهلی شي او هېڅ فرق نه کوي. بل یو ورور تپوس کوي وایي ډاکټر صاحب پخوا به زموږ مشرانو وی زړه د غوښې نه دی جوړ د پټو نه جوړ دی. نو زه خو اوس یار مشرانو ته غلط نشم ویلی چې هغو دا خبره په کم سنس کې په کم سچویشن کې کړې ده خو زړه چې دی که نه دی د غوښې نه جوړ دی او د زړه د غوښې ته کارډیک مسل وایي او تاسو په خپله کتی هم شئ چې دا یو د غوښې یو قسم دی او د هغې نه زړه جوړ دی او دا زړه چې دی 24 ګنټې او ثابته هفته ثابته میاشت دی مسلسل لګیا دی کار کوي او دی یو سیکنډ هم نه ودرېږي.